voyez, j'ai ma cola là. زاني طالبان ني ولدي زدا امره غليان پدغه کلاو کی وسېژما ز نه بالا یو کشر زیل دا گرد خبر دي چې یو کشر زیل رم درې زامن په دولت کې ورکړي دي او د دولت ما سره هیڅ شي نه دي کړی سيدي يو دايم زباتايم سلور زامن متللي بخاو كي براتي يو دري كو داير كور شي تاير كاش كي بدا هر كور كي تشافلا تري و كور تير نور غدا دري و سلور كاسه يتلي نو موږ دلته خپل سرپنا کړی دی د دې لپاره نو چې دغه نو د حکومت پلان کوي ځای دی یا پلان کوي رقم نو دا موږ بچ مجبورات راوښتو دلته موږ خپل شپې تیروو Sur le plan de l'histoire de l'Afghanistan, un monument tout à fait remarquable, et de façon générale, pour l'histoire de l'architecture et de l'art islamique, c'est un ensemble de monuments et un site archéologique d'une importance considérable.